د چمن او سپین بولدک ته د افغان او پاکستانی فوجانو د جګړې د لامل پیدا کولو لپاره د افغان حکومتي چارواکو سفر سپین بولدک ته. د چ حکومت په دې اړه کومې څېړنې پیل کړې دي؟ د جګړې پړه د چا پر غاړه ده؟ هیله د ویډیو تر پایه را سره وګوري. درنو لیدونکو السلام علیکم، مخ مو په خیر. کندهار ولایت ته د سپین بولدک ولسوالۍ په ویش بارډر کې چې کومه پیښه رامنځته شوې وه، د مرکز کابل څخه لوړپوړي چارواکي د پیښې د څیړلو لپاره کندهار ته تللي دي. نن د ملي امنیت شورا مرستیال صدیق الله فهیم په مشرۍ د کابل څخه د یادې پیښې د څیړلو په موخه راغلي پلاوی سپین بولدک ته سفر وکړ، چې کندهار والی حیات الله حیات د 215 اتل قول اردو قماندان او په ولسی جرګه کې د کندهار د خلکو استازي حاجی روح الله خانزاده او یو شمیر نورو کسانو یې ملتیا کوله. راغلی پلاوی سپین بولدک ولسوالۍ ته د رسیدو سره سم لومړی د سپین بولدک لوی لارې په اوږدو کې له هغو سیمو لیدنه وکړه چیرې چې د لوی اختر په شپه د پاکستاني نظامیانو او سرحدي ځواکونو ترمنځ نښته رامنځته شوې وه، چې پلاوی د سیمې څخه تر لیدنې وروسته په سیمه کې د اړوند مسؤلینو څخه بشپړو توضیحات هم ترلاسه کړل. یادو پلاوی په خپلو خبرو کې وویل چې یاده پیښه څیړل کیږي چې وروسته به یې نتیجه د خلکو سره شریکه کړای شي. یاد راپورونه په داسې حال کې ورکول کیږي چې د اختر په لومړۍ شپه باندې پر ویش بارډر جنګ وشو چې پکې د 150 څخه زیات کسانو ته مرګ ژوبله واوښتله. لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به مو راسره تر پایه پورې کتلې وي. که مو ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل هم سبسکرایب کړئ.